السلام علیکم ورحمۃ اللہ ملګرو هیله دا چې رو جوړ بیا د صحت جامع و مو پتا نی ملګرو راځم د پکسل اپ سلورم ویډیو ته په دې ویډیو کې بازو تاسو ته د پکسل اپ هغه پاتې برخه تشریح کړم نو راځم د پکسل اپ اپلیکیشن اوپن کوم کله چې اپلیکیشن اوپن کړو ملګرو اپلیکیشن به خلاص شي دلته به مو یو بیک گراؤنڈ گیلری نه ځان ته انتخاب کړو دا بیک گراؤنڈ ما انتخاب کړو واړم دا ټیکس کوم چینج کړم یو بل څه ولیکم پکې مثلا افغان دا بوکې کوم ملګرو د دې ټیکس دغه سټایل ز بدلوم چې تر څو سه یو سټایل چې په خبره معلوم شي دا وکې کوم ملګرو په دې ای شکل کې مونږ د ډېر خبرې کړې راځو نن تر سیاس پورې په خبرې کړې نن راځو د پیډینګ باندې خبرې کوو پیډینګ څه مطلب لري پیډینګ مطلب پراخواله یعنی غواړم د دې خط د یو طرف ته ملک پراخواله ورکړم د بل طرف ته پراخواله ورکړم نو راځم په پیډینګ باندې کلیک کوم او صفر د ملګرو ګوري تاسو تصویر ته ګوري ښکاري ملګرو تاسو یو طرف ته پراخواله ورکړو سلوره وی په اندازه د بل طرف ته غواړم هم پراخواله ورکړم د یو شپې ته په اندازه وکې کومه ښکاري ملګرو چې دواړو طرف ته الګ الګ پراخوالی اخیستی دی نو دا د پیډینګ خبره وه دومره خاص څه پکې نشته غواړم په بل اپشن چې کلر دی چې دا مې مخکې تاسو ته هم ویلی دی خو غواړم نن پرې لږ زیاتې خبرې وکړم راځم کلر انتخابوم کلر مې چې کله انتخاب کوو په دې ځای کې رنګونه دي مثلا اوس سپین رنګ دی سور رنګ ورکوم که دا رنګ مې هم خوښ نه دی مثلا د ابي رنګ ورکوم نو دا هم له دې ځای ورکول کېږي کلر ته رنګ که غواړي چې دغه د لندې اپشن کې ملګرو تاسو ښکاري دغه جیج دی په یو بل رنګ باندې شي دا هم امکان لري پکې ښکاري ملګرو جیج دی په سپین رنګ کې راغلل نو که په دې بڼه درته ټیکس ښکاري نو همدا رنګ ورکوي که غواړي چې نه دلته دې زما د خوښې یو رنګ وي یعنې زه په خپله خوښه پکې یو رنګ جوړوم نو هغه هم کولی شي مثلا زه دغه وړم دې ځای ته داسې یو بل رنگ دسی یو زیړ ته ورته رنگ ځان ته خپل خوښه جوړوم مثلا په دې بڼه نو دا اوکې کوم ملګرو ښکاري تاسو ته هلته هغه جیج چې دی دا رنګ یې واخیستو او که دا رنګونه هم خوښ نه وي ملګرو دا کل نه وروسته دویم اپشن چې دی په دې ځای کلیک وکړي تاسو ملګرو دې ټیکس ته یو بل داسې رنګ ورکولی شئ چې له دوه رنګونو یا له زیاتو رنګونو جوړ شوي وي تاسو وګورئ ملګرو تصویر ته ښکاري ملګرو چې دا له دوه رنګونو نه یو ځای شوي یو رنګ ترې جوړ شوی دی دې ته وګورئ دا وګورئ ملګرو همدارنګه دا وګورئ که دا مو خوښ شو په دې کې مو رنګ خوښ شو نو همدا انتخاب کړئ که دا مو نه خوښیږي په خپله خوښه ورته رنګونه جوړوئ نو بیا هم په دې مثبت علامې کلیک وکړئ کله مو چې په دې ځای کلیک وکړو دغه لومړی رنګ چې دی زه دا اخلم په دې ځای کله لومړی په دې ځای کلیک کوو بیا له هغه نه وروسته په دې کلر باندې علامه چې ښکاري ملګرو په دې ځای کلیک کوو دلته زه ورته یو رنګ انتخابوم مثلا دا د شي په دې رنګ یو رنګ د دا ورته انتخاب شي د دې سور په ځای ورته غواړم یو بل رنګ انتخاب کوم د په ځای دی د ابي رنګ ری شور سره که غواړئ دا رنګ د سي اضافه شي لږ دا دې ځای ته راوړئ نو اوکې کوم ملګرو کله مې چې اوکې کړو تاسو ښکاري ملګرو چې هلته دوه رنګونه یو ځای شول او زموږ په ټیکس باندې اپلای شو او بله برخه په دې کلر کې چې د ملګرو پورته اپشنونه ګورئ اوس خو تاسو وګورئ ملګرو دغه یو سیټ چې دی شین دی او بل سیټ چې دی ابي دی غواړم په همدې ځایونو کې دا رنګونه تبدیل را تبدیل شونو په همدې مثبت علامې کلیک کوم دا سرني اپشنونه تاسو ښکاري ملګرو دا شپږ دانې که چیرې په دې ځای کلیک کړم زموږ ټیکس په کې به رنګ په دې ډول شي همدارنګه که په دې دویم باندې کلیک کړم زموږ ټیکس به په دا رنګ وي همدارنګه دا نورې ګورې ملګرو په دې پنځم باندې مې کلیک کړو چې دا څنګه ښکاري دی په دې ډول دی خو دا بیا له دې ځای هم کولی شئ ملګرو چې داسې لږ چینج را چینج کړي له دې ځای هم کولی شئ تاسو پکې چینج راولئ داسې په دا ډول ښکاري ملګرو داسې هم کولی شئ چې خپل ټیکس یو مختلف رنګ انتخاب کړي نو چې په کوم بڼه درته ښکاري په هماغه ډول یې جوړ کړئ بیا یې اوکې کړئ په دې کې هم دومره څه نشته راځم بل چې د ټیکس چر دی په ټیکس چر باندې خبرې کوم چې څنګه کولی شو په خپل دغه ټیکس یا لیکنه کې یو تصویر ځای په ځای کو راځو ګورو ملګرو ټیکس چر باندې کلیک کوم دلته په دې د تصویر په علامې باندې کلیک کوم غواړم دلته یو تصویر پکې راشي همدا لومړنی دویم تصویر ځای انتخابوم تاسو ښکاري ملګرو تصویر انتخاب شو په څومره ښایسته ښکلا یې ورکړه دې ټیکس ته
دی تصویر وګوره ملګرو که غواړئ چې لږ چینج پکې راولئ همدې کې لیکنه کې ښکاري ملګرو تاسو ته هغه منځنۍ برخه وګورئ چې په کومه اندازه غواړئ چینج یې کړئ همغه شی چینجېږي ستاسو په خوښه نو دا ډېر بهترین آپشن دی په ډېرو ځایونو کې له دننه هم استفاده کړئ که دا رنګ مو هم خوښ نه وي په همدې ځای کلیک کړئ یو بل رنګ انتخاب کړئ چې دا رنګ پکې انتخاب کړئ ملګرو تاسو ښکاري چې کوم درته مناسب ښکاري ستاسو ټیکسو سره ډول کې له هماغه بیا انتخاب کوي که دا هم خوښ نه وي ډېری داسې انځورونه شته ملګرو زیات لیکنې به وي چې هغه به د یو بیرغ په بڼه وي که غواړئ چې په همدې کې ستاسو هم یو بیرغ ځای په ځای کوي نو دا اندازې داسې کوچنی کې لږ اوس ګورئ ملګرو چې دا به په کې څه ډول ښکاري دا ډیزاین ښکاري ملګرو ستاسو هغه لیکنه کې د بیرغ رنگونه راغلل چې په کوم ډول درته ښکاري په هماغه ډول یې اوکې کړئ ملګرو کې نو دا چې د ټیکس چیر خبرې کولی شو چې په دې ځای کې موږ د دې لومړی بدنه دا تصویر زه بیرته ډیلیټ کړم غواړم چې د ده دا رنګ کې لږ تغییر والی راشي یعنې لږ خیره دې شي ښکاري ملګرو په دې باندې کولی شو چې د رنګ تیز کړو د ټیکس یا یې بیخي ضعیف کړو ښکاري ملګرو تاسو ته چې په کومه اندازه درته ښکاري په هماغه اندازه نو دا هم وکې کوو بل ملګرو چې دی روټیټډ دی یا روټیټډ څه معنی په دې کې کولی شو خپل تصویر وسرخوو مختلف سایډونو باندې ګورې ملګرو مخکې مې هم یادونه کړې وه چې په کومه اندازه روټیټ کوئ تصویر هماغه اندازه باندې روټیټ کړئ خپل تصویر دا مخکې کوو بل ملګرو پکې چې دی ماسک په نامه چې ماسک په نامه څه کېږي دا به هم تاسو ته په عملي بڼه وښیم دا ټیکس زه ډیلیټ کوم غواړم یو بل څه ولیکم دا ملګرو په اکثره په لوګو کې له دننه استفاده کی مثلا آر کے د ده د فنډ زه چینج وم یو بل فنډ ورکوم د دنه یو کافی هم اخلمه کله مې چې کافی و دا راوړم بیرته په همدې باندې برابر اوم داسې ملګرو دې کافی ته زه یو بل رنګ ورکوم مثلا دا زیړ رنګ مې ورکړو کله مې چې دا ورکړو راځم د ماسک ته په ماسک باندې کلیک کوم دا بس اندازې وګورې ملګرو چې کوم طرف باندې وګورې ملګرو ښه تاسو لږ انتظار وباسئ دا چې اوکې کړم ملګرو ښکاري تاسو ته چې څومره یو ښه ډیزاین پکې جوړ شو نو په اکثره لوګوګانو کې لوګو کې له دننه هم استفاده کیږي دا به له دې ځای نه که غواړي چې یو ځای کوي نو یو ځای کولی شو ملګرو دا وه د پیکسل لب څلورمه ویډیو هیله ده چې خوښه شوې مې وي د نورو ویډیوګانو دپاره زموږ چینل حتما سبسکرایب کړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو در ورسیږي.